دیو په قبر ولارم خلقو आवाज وکړو ول ټول وای چې دا خسړم هغه څوک داغه کنزل بچو ستا په ایمان کې داس نعوذ بالله ستا مذهب داس اسلام چې دی دا ډکوسلی قران ناول د پیغمبر حدیث د يهودو ډکوسلی دا الفاظ داغه په قبر आवाज وشو ول ټول وای چې دا ډېر خسړم زه پیرا پاسې د مال خبر اورای خخ شو ولیو مالو سی قبر پرانی زئی کدے پسلور بولی نو نو مانا دا گیرہ کلک لات پہ ولاری ہے یو دیلان دے پسلور بول خرطمو آئے چی داٹو خسر خسرے با اگا چاہتا ہوئے چی چاہ دا خسری توب کارو لے پجون دے اللہ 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 دا توفیق چی چاہ دا خدای اور کری ایو بزرگ خدای تا ہوئے یا اللہ زمارو چاہو دو پا اللہ اللہ ویلو باندے او تا یو رزی منی وی چی زمان بندہ زدائی ما نواز ور توشو چی گفت آ اللہ تو لبیک ماس گفت آ اللہ تو لبیک ماس وینیاز و شور و دردت پیک ماس او بزرگا دستا اللہ اللہ چی دے دا زمان لبیک دے خپل ذات قسم کزما توفیق نه وې نستا جبی با الله څنګه ویلې ته چې الله لفظ وې نشپار سنی دا ایمان غنا چې درته حاضر ولاړ ما چا جبی تا چې دا الله ویلو توفیق الله ورکی آد شپار سنی دا ایمان غنی چې الله ما ته حاضر